سلام درنولیدونکو د افغان ولسمشر هغه وینا داسي خاريغه هغه حکومت داسي خاريغه تروس نه د عملی سوس د تیر کال د هود پ ورستې ناسکی د وزیرانو د اقتصادي شورا کمنسو په کې د افغانستان د حکومت اړوندو ادارو د سپږی د سوداګری وزارت د پنګیاچون خدمت لټ اداره دا دا او د دا ارنګ د کورونی چار وزارت لارښوونو کړلسی د کابل کمری په سیمه کې د سناتي خربوتو یا التصکمی فابریکی جوړېده دی غوډه پارسکما ځمکې حکومت بې لکړې و د هغې اغازمکه غصب شوی دی او دغې بیرته ګرځولو حکم یو ور کې دی دغه د نویم کله په عمل په لومړی و نه کې دی وایدا ځمکه له غاصبینو څخه بیرته خلاص شي خو تروسه پوری دغه د همدې میاستي ورستې شپږ ورځې دی ورستې و نه ده خو داسې کېږي چې دغه کار نه د ترسره شوی د افغانستان په لارو برکی داسې ولکې کې تر یو نیم میلیون جيرو زیات ځمکه غصب شوې ده او د حکومت لپاره لوی ننګونې د سي بیرته د ترلاسه کې په دغبرخه کې د افغانستان ولسی جرګې څو میاشتې د مخایوري رپورټ هم خبر ورکاو مشخصه توګه باندې ځینی کسان په ګوته کړل شي دوی څومره زمکه په افغانستان کې غصب کړي دي 2070 جیره بو هم ځیني کسان ډیر زمکه غصب کوي دي سي دغه دی کابل دی بغرامي په سیمه کې دی کومره په سیمه کې څه کم دی سنتی پارک دی په رس کې م سیمه په نخسوي او اوس ولکي کې سدا هم غصب شوی ده او حکومت هڅه کوي چې د غزمه ترلاسه کوي او پنګوالو ته په اختیار کې ورکړي تر څو دلته په پا کې کی پنګونو او کېو فابریکی په کې جوړي کی خو دغه کار به کله په دې په نن خبرونه کې بحث کوو زمکه سره ملبان دي د افغانستان د ولسی جرګې د خاص کمیسیون حاج سب نظر احمد ای سے د همداغه دول غصب شو زمکو سیډنه دوی کوي او بل ملمر سره د افغانستان د صنعتکارانو د ټولنی مرسیال جبر صافی سب دی دوړ ته خره خلاصو يم موږ هڅه وکړل سي د افغانستان کې د پنګیا 24 خدمتلار دی یا ایسه اداري یو څوک را سره وي خوږي لخپل کاری بوختیا ولکبل ونه شو کولای مو سرګډون پکې وکي خو لخپل دوغ دوړ ملمن سره په باس پایل کو صافي صاحب دغه نجدي و میاس ولسمشر حکم کړی او سیپا مغدي عمل په لومړیونه کېدې په لومړیونه کېدې دغه خارګوټي سیپا بګرامي کې یا کمرې په سیمه کې د سیغه سب شو د بیرته د غاصبینو څخه خطر لاس کې څومره کار شوې ده بده برخه کې تر اوسه پوري ده ستو په معلومه بسم الله الرحمن الرحیم درته نو مه خطا سو محترم حجسبو ټولو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم زه غواړم چې په دې باندې لږ معلومات تاسو وړاندې کوم دا غنور سر په باس کو قمرې صحه تقریبا څو کال د مخه دلدې پارک د صنعتي پارک چې جوړ دلدې پارک د موهیت ځي ستو د ډیرو ته شونه هغه یو برخه یو د کابل د ښار نه خواته و او په ریسک تاسو مې تشله چې د باې صنعتکاران ته توزیشي چې په زروه اوه کسان دې ته منتظرو چاغېږي چې باید زمکه واخل تر لاسه کړي د ریزره جریب زمکه آیسا دا ټول اغه پلان اغه نقشه اده شړوالي او د ټولو سره وزارت شهرسازی ټولو سره په دې پلان کې کی سره کین اصل او دا ټول نقشه سره جوړ کړل او تقریبا په دغه ځای کې چې براور کړو عائسا یو میلیار ډالر سرمایه‌ګزاري ځکه ادا خصوصي شرکتونه یا نه خصوصي خلکو سرمایه‌داران سرمایه‌ګزاري کوله پام دې پلان کې تقریبا 800 کسانو ته توزیخه کیدله چې 800 فابریکي په باغیزه کې کی جوړې کیدلې 5000 کسانو ته په باغیزه کې د کار زمينه په داخل د فابریکو کې کی پیدا کیدله 8000 کسانو ته تقریبا په چاغه ولایت ترانسپورټ شو نور په خارونو کې نور د لیک دول او د ټولو په دې کې خلک مصرفي مسروفې د کار زمينه ورته برابرې ده او په میلیون هاو ډالر چزموږه صرف د واردات په خاطر باندې د افغانستان او پی‌سی جی او د چین او یاد نور هم سیمه کونه د زموږه ملک ته واردات راځي دا غي مخنیول کېدل او له هغه چه د کراچي یا د بندر عباس یا د ایران او یا د پاکستان سره موږ ترانزيتي مشکلات لري په دې کې یو څخو کمبوتات راتل چې زموږه واردات به یو څو فیصد کمېدل ازموږه تولید به اضافه کړه همدغه ساده پارچو ډیر خرول لروده چې موږ خصه دره د امسای ملکون د کمل کونه چې زموږه امسای دي چې د پاکستان ترانزيت ټرین راځي ولته د هغه ا هغه زه تا د ایکسپورټ sí. وکړي او صادراتم لار متاسفانه تقریبا د ډیر انتظار وروسته بیا هم څو زری مونږ درې سب جمهور سره هم لیدنه وکړل لی چې هغه مونږ سره برائے راست هم د سیلانو کاخپلغه سکتوري وزارتونه د وظیفه ورکړه چې باید دغه پارکونه د هغه صنعتکارانو لپاره چاغوی چا سرمایګزاری کړي د افغانستان کې هغه تل ورکر شي او ځمک ته توزیشي ولی متاسفانه تقریبا مونږ سره عمل کې وعده شو و چې سب جمهور په خپل په ملي کانفرنس کې د خپل وادي وکړ وزیر د تجارت وزیر د مالیا د ټولو وزیر وزیر سبد اقتصادی ټول سرچیز مونږ له دې نه به مونږ سره وادي وکړل چې مونږ به د آیسا کمپلانس د د تطبیق او د ملاتر بکو او انتر دی پور چ وزارت داخله دا د خپل دا فیصله ورکړل چې به د همکارۍ وکړي سره دواله د خلک نه لاس راوړي هم لومړی یونی خوښه چې د دې بارکه عملی کار شروع شي داسمه کبیره تر وګرځي بالکل څومره مخک رئیس محترم د خپل د صحیح د خپل د euh um, je le ووزارت شهرسازی مننه شهرسازی نه د وزارت زراعت نه هغه مسر ملګری او د خپل د باغرامي قومندان هم په دې کې ولې سوال هم په دې کې چې صنعتکاران نموده عيسا گروپمو چې لاش د ازمکه وګوري ول متاسفانه باغیزه ته چلاړه چې خلکو ته چړدي والي کړې د نال ته د پارک زیشته او نه کم متره زمکه شته او نه بل شته اماغه چې صبر خوردم باغیزه کې شو د غیزنه ټول ډیر یعنی نا امید د خلک کرام چې څومره وخت مونږه انتظار وست چې په دې غیزه کې فابريکې جوړ شي غځای کیدہ کابل خلکو ته د کار زمينه برابر شيده غځای کی سر مې گزاري شو ول متاسفانه تروسه هغه فرمان او هغه وادي چې شوې شو د تروسه منشيون دي من نه هج سب نظر تاسو پندغه کميشن کې اسې دی ول سي چر کې سي هم د خاص کميشن مې یو د رزمکو غصب مسله ل <سؤال> 300 مېشت رئیس سي د غځمکه غصب شوې د ډیرو کسان غصب کړي کم او سرخم کې ساده دې کمرې بسم الله الرحمن الرحيم د کابل نیوز تلویزیون دونکو کارکونکو د مې ز دوستان تاسو سره منه کوم سلامونه نه کی هیلیاډ سکوم په دې موریت کې دا ورور خبرې ز تاې دوما د غنن ورځ تاسو چې موږ سره رابطاوني ولا په دې موریت کې ز رئیسه بیا رازي دي وزارت زراعت سره ناستو ما نو التباص دوستان راغله موږ مشکل لاره په دا کیسه موږ سره قواد دي یغ دې یو دغره کم تخلق راغلی زوروا کې د منطکه موږ نه ونې ولا نو څلتم شروع کړو خو دې سیمه خلک راغلی او غول زوروا کنه شکایت کړو او غول زوروا کنه شکایت کا اوس موږ سره د 500 جيره به زم ما کې کاواله پلاستا ارت حدودات معلوم دي اوس خلک راغله په زور منه بلډوزر راوسته هتا اوس دانو روخوبېڅه کې د ملي ورد په پلیګونون هلت موجود او اگر لنګ سوال ارسه نو زم دي خبرې نه خبرم په خاني ول <سؤال> سوال ماتو دي سدلته پرکای صنعتي جوړېږي ځکه چې موږ د دې کټل عمل اکثريت د موکوميانم کې ووسیږي نو اخطر کې زمېلم ما ووسی مالته منټیکه وکټل وځو د اورور چې ویل سي دریزه را جره با نو ما درېسه وجره بم سپینم ځکالته د دلیل دی دریزه راخو سکي دا ټول لړ خلکو کارسکړي دا غصب کړي دا هتا شارکون رسمي اوس پی شروع دي نو مرې په توزي کېږي نوبته موریت کې یوازې دا نه په ټول افغانستان کې دغه مشکل مونږ درو او سم دغه سیمه سي د هې صنعتي پارک د کومره صنعتي پارک لپاره بیلسه او اوس یو لوی خارګوټه پکې روان دلته د سختمونی کارونه سره کو نه پکې جوړيږي او چیراغونه دي برخونه پکې دروولې دي څوک دي د خلک زوروا کې دي د څه دغه اوس مونږ خو زوروا کې په خپل ولسی جرګه یادې مونږ کمې سول دغه پوري مونږ زوروا کې چاته نه سوېلې څتر سو پوري متلي نه نيزی نه ما منټکه نه کېتلې نو مونږ دغه نرستو منت زوروا کې معلوميږي خو مونږ ته شرصازي وزارت زراعت شروالي د ټولو مکتوبونو راوړي هتا د سرندوالي مکتوبونو هم کې موجود دي ساده <سؤال> خلکو غضب کوي بیا له دوی نمون پښتنه وکړه تاسو ته معلوماته سره سرندوالي ته یا شرسازۍ ته چې غضب کوي تاسو یې جرأت کړي <سؤال> <سؤال> څاستګړي سره د والی څکړې وزارت داخلي څکړې اوس د مونږ دغه څېړنې راوانی لټول اسناد راغښتي دي په دې باندې مخابره راوانی راتلونکي هفته کې مونږ یو hộiات لرو چې اوله شارکې سبص بناوه مانل ته شارک د لنډ درلمن کې د غن څخه شکایتونه مترغلي ديږي په رسید د پارمن راوانی او راتونکو چې شنبه ته همدغه رقم د بګراموي دپوتخه کې یو شارک د څنګه بعضي اکثر زیات شکایتونه راغلي دي غو په رسید د پارمن راوانی د مونږ مطلب دا د سمون یو دقیق وګورو بال دې غینه مونږ په میډیا د دوی له خو دېنه یا د وزارت زراعت له خلینه یا د شهرسازی له خلینه موږ به پسان کیناس دا به موږ په دوی اعلانو ځکه دوی یوته د غازیپن لقب ورکړي او د ارضی رئیس رسین الناس توي او کله خبر شولې سي مثلا دا بحث راځي غوڅوي لسی دغه د کمری دغه ساحه دوی چالاندې کړې د سرغم کسان دي آسانه د بیرته د رخصت لټه سخته یو همدغه خبره وکړه لکه څنګه چې دا ورور مخه یادونه وکړې یو لسیفزه په خپل رئیسه بیا راځي ویلې سی رئیس تایسام نصر او دغه دوستان مونږ ټول لاړو چلته منځ کې سروي کو یو ګورو هتا د خونېل پیرونم کې سوي په دوی معنی بیرته همدې کې کې دوی نو پرې کې بیرته دولت سره لقمندانې د ټولې بیرته رخصتي وو غویم دغه خبره او دا مسالې سی صافي سه بشپاره کومانداندې امنیم کې موجودو خو چې مناندې ولسوالي یغنسې کولای رییسان دولتي رسمي ټیم تللی هغه څوک نه پریدي نو دا به موږ چې کابل کې تقریبا 8 سره په 2 کیلومتر کې دا به زو سره راتنه ستوغو وکامل کندهاره ما یا نور ولایتونو نه انصافي سوال تشکیل لاړلی تحصیل د برخرد موسو دازي مشولي څوکود کسان په جندل کې د تامتر کې دی سيز داسمه کې به حکومت ترلاسه کی زما فکر باندې تم په دې خاطر نشکره چې هیڅ وخت یو څوک خاصتا چې ترسو د خپل <سؤال> مقاماتونه هغه پشتوانیونه لري هیڅ وخت په یو شعب زبانه دوی غصب نشکوي ولا یا کغه صبر کوي ولا ورته دوی خپل ویل چغي وهلي چې مونږ ته اسناد راکړي 500 جری بزمه کوم ته د دولت راکړي د چنده وزارت دفاع زما کوه او 500 جری به مونږ شخصي هغه څه زر جری باده او نو دوی زنه پیغامه کا چیرته دو دوی سپورت د خپل د مقامات نو یاد لري سب جمهور نو یاد ماوین صاحبانو نو یاد وزیرانو نو نو څنګه کوله چې پاغیزه کوي د پرمصلح کسان د پر په شلحه او کسان په لس هاو کسان د مصالحه کسان او سيو پاغیزه کوي د خلک نو پرې دی دغزه چې دفاع کړي دغه ځه خلک انټر دپور چې باسته نه پرې دی پاغیزه کوي یعنی دا یو مشكله خبره ده وزمه فکر زه تمانلارم <سؤال> په دې خاطر مونکي ته ورپېخوام خب خبره ده مون خو دېد لپاره نو تر شياده سره <سؤال> جنگ کو سر دغه زاید لیدل لپاره چې لکه اجسب شول چې د ارازی رئیس هم سره موجود و سر دغه ساحه وګوره دغه لپاره یو خدای صاحب پرګرام نه وللو چې خط واچو مو خپل کار شروع کتر تاغت چړلې والی شروع کو او نه د کم ز کله سايسا هم زور نه لري د ام یو اداره او صنعتکاران هم زور نه لري چې لا شو دوی باندې فشار راوړي ولی زور په دې ټلم تامیت للی خو کله چې لاله لسیمه کې بل رقم حالات شو په همدې له ځ باندې ز فکر کوم چې کچېرته مونږ ته په تا ماکینو چې وځي غداز ما کوو برته مونږ ته دولت وهر مونږ په خپل په دغه مسولینو باندې اعتبار نه لرو لکه لوښ مونږ سره چې جمهور وادي کړی یو خبر د د نه د عملی شوی په سلو کې یو خبر اوس هم د وزیر سب تجارت وزیر سه ماليه وزیر سه اختصاص خپ پیغي چې د ملک اقتصاد سنات جوړي وره متاسفانه د لکه هر کال کې څالو ور او اړینځو و اړموندري سب جمهور سر تقریری او تحریری وړاندن پخپل لاس ور کړی د سند چې ور د مکتوب لیکلی رسیدلی یانه در رسیدلی شهراني سب جونده هغه نه وی راغله په دیار لاس ور دري اتیا کال کې او هغه هغه وخت مشاوري اقتصادي د جمهوریت وزیر په ورکړښته اسلاشنځ دې نه صنعت کارام سره کینی د دوه فابریکو ګورې دوه مشکلات ماته تر هجوړه چې زه په د کار وکوم ول متاسفانه هغه ونه شو ا حدیثه پارک صنعت تر هغه له دې من ارساله وزیر محترم هغه پارکې صنعت راغله ټولو وزیران چې راځي کله کېسی بلې خواته لرنيسته موضوع با سوختم کمی پندغه شخص پر کمرې باندې وږی ګوکلسی دغه حالت سره مخامخ سوېل تا زور واکې وزم کې نیولې وڅنوو چې تاسو خواتنه په وچه برت سره لای احساس سره تماس او سره پریکړه شو چې پلان مونې او څه بکوي تر دې ورست پلان په دې باندې ونیول شو چې د爱سا محترم رئیس ان په دغه سره یې د خبرې سره راټول کړل راټولې په ذکرل چې زه کار خلکو هغه خلک چې منتظر د خپل زمکو د پاره چې پغری یا په کرایزه نو کې وڅیدلې ماشینی په کانټ이너ونو کې و دوه انتر دې پر فیصله وکړه چې موږ به تظاهرات وکړو او ترېس رئیس جمهورره خپل आवाज ورسوي چې درې کال یا سرور کال 15 کال تا ویلو چې راشه افغانستان کې سر مې گذريو کې موږ په کرایزه نو کې زړه 2000 ډالر سره کرای ورکو وسوري منتظر مکن راکي هغه ماشینی په سرهاو کانټ이너 پارکا کې موږ لرو چې هغه قرارداد ته زمکو کې ستل دي او درګه سر خپل ماشینو ناچول منتظر زمکو کې دي ان تر دې هدا پر به د رئیس عبدای احساس سره مګناسته کمیس کمیسوند سرمايګزارې چاغې ته مونږ انتظارسته چاګې کې وزیر صاحب د ماليه دي وزیر صاحب د تجارت دي وزیر صاحب د اقتصادي دوی ته مونږ منتظر چې دوی څه فیصله کړي د پړ باندې آیا د دوی زور رسي کنه رسي په دې کمیسون کې فیصله وشول شي دا زموږ کبه د واخستل شي ولې متأسفانه څومره چې ما ولیدل او دغه تحلیل کړل زور په چا نه رسي په دوی باندې او دا وایي نو رئیس جمهور ته ورولې نو رئیس جمهور خپل هم زور نه رسي کې په دې باندې زه کاغه خپل او خپل وادي چې مونږ ته حکومت خو ډیر زور ورته د صدیق خوشک نه سول حکومت خو کولای شي چې اجسب وغوړي د خوند د خپل کڅنګ د داسي در اصل کې دولت نه غوړي هم مونږ نه یو کم دغه دا د مونږ کمې سول او مونږ اجراییه کوواني دې موږ صرف مليته دغه روخانه کې اوس اکثره خلکو یادې مې افغانستان ملت په دغه چي ولې چې زورواک په پارلمان کې مستد وکیلاند دي baseX د دوی غضب کې لاست د د وختونه لري نه ګرنمې دې موږ آخري پیسلام داوه دغه څورې مخ کې موږ کیسون کې ناسوزک سیمه غره ووډ ټول د سوال خبره ده ار سعودي ته دغه روخانه ده ترېسب جمهور نه راوخل تر شاروال تر لاندې نه هی تر واسکرې پوریم چې د غزمک چا غصب کړي غازب څوک ده کدا اوس د مال خوري د ما وزي په دانه د د شروال وزي په دانه د دا د شر سازي وزي په دانه د دا سرندوال وزي په دانه دغه من د غازب لا قبل له ولې دغه سي جلب لګليده ولې نسيتولې دغه همزه که مثلا د کومري دي سناتي پارک مکه د خو کار رسپاتيكي ګستون زيغتيږي زکه هر ورځ لاس پنځلس کلاوي غورزي يالته داسې ممه هم ليدليده پر اوس کله دغه په کیس شه نو و سي اور د مثلا مثلا متره سول سي دلته سناتي خارغوتي جوړيږي بيخي به کوي اوري د بي ودانول قرض زیات شو بلک څنګه صافي سبوی له 25 ذره کسانو ته مستقیم کار پیدا کی یو میلیارډ ډالر سرمایه‌ګزاري کیږي د غلطه پر 3000 پوری فابریکی جوړې کیداله خورا مهمه اقتصادي مسأله ده په دا سال کې چې افغانستان 2014 کال ته روان دوه بحراني زوکنم له افغانستان او ډیر پامبر افغانستان په اقتصادي اړخه کې ځل دي اړخ ځانمن نشي څه کولای شي هم د دغه څنګه پنګوالو سره صنعت کاران او 320 کولای سم دغه ډول دا دا زمکه تر لاسه کی ګوره دوی مجبوریات ته ځدرکومه د تجارانو بالخصوص په با افغانستان کې دوی ډی زیاتې قرباني ورکړي اولين قرباني د د تجار وظیفه د نه د دا لس پاډي غټان ځانته 19 مساری پور کې توګه ځان سينو دي بچو ای پی سی بی له ځانوب سی بی له اکثره د متصیر تجارانو اختطاب سول بیچراغان شهیدان سول ار سی د مال په خطر کې دوی مال په خطر کې سره په خطر کې ار سی په خطر کې بیا هم زه له دنیا تشکر کوم له خپل افغانان تجارانو نه ما شاء الله دنیا مې شاء الله دغه مملکت سره هر نظام چې راغلي دوی خپل همکاري وسره خوده لري دا وسوځي پته دولت تاسو دوی ته تا اسانتي او برابرۍ کوي دولت یو جستاس میاسي کنه مثلا څه کولای شي تاسو ور سره د خاص کمیسیون د ام دغه دا دزبکوم سلام چې دی د خورا مهمه اقتصادي پروژه د یديد لپاره سيده از مکه پنګول تلا سره چې منډي ترلی وسره کوي نو ګوره دا کولای سو چې موږ غازبین کډون په نور څوک تر ډارې د دا موږ شکر الحمدلله نن تر ډارې ګو موږ د ملت نمایندګانی موږ یو یو فرد د ټول ملت دغه تلویزیون ميديا لري نو به ورته اعلان کو زی پلاني د ورځې مخه غضب کړي ده د غضب د په چا خرڅه کړي چې قواله ورته جوړ کړي وس اکثریت دوی چې په دې کې مونږ ته ډېر پرمختګ کړي دا یوواز یو سړین نه سي راشل تل قبضه کې ولګي دي کې قضا شريک کړه دي کې سرندوالي شريک کړه دي کې وزارت داخله شريک کړه دي کې وزارت زراعت شريک کړه دي کې شرصازي شريک کړه تر شروالي پرې ده یو لوی کړي ده څه څومره برخه کوي استاد مثلا یو لیس خپور کبدې رسنه کې مخپور شو سمې مخ کیم د غو رپورٹ مس جمع تو کوله نو ورته مثلا صفر مختاګره لیدري زمکو یغسب مسله د ری دله روانه د کوم یو څوک محکمه ته کش سوید نو د سکرې د څ اوله د غاصب لپاره کوم خاصه غنه او ماده نه و د دې جذابه مغه کوشش وکړی دی د دې لپاره یو نوې طرحه او قانون هم جوړ کړی دی د دې لپاره د محکمې غوښتنه م کړی داسې هغه یوري محکموي دغه لپاره داسې یو قاضي چې د لاسونه په پاسات پا باندې کړنوي نو دا سه ساله اوس پورې موږ ډیر پرمختګ کړی موږ طرحه جوړه کړله اوسن ریاست جمهورینو غوښتنه کړی داسې موږ یو محکمې اختصاصي صد قاضیبن لپاره دارا کیدله موږ نمونه واقعا حکومت ماغدي ځکه ته پشت پرده یو سړی راغلی د موږ سړی سرکار نه ستړي غریب کور په افغانستان کې نه راغلی را یو درې بیسوی که کور <متوسطور> جوړ کړی زیاته غاظیب وایم غاظیب هاغه څوک د سپزراو جیره بنځمکه غلاند کړله خرسه کړله اوس په غریبانو او غریب سره بزتصوکم که یې ته مونږ جزا ورکره بل خبره ته زرازم مونږ تاس چې غوي څه پاساتېداری که چیرته دا غازم کو غازي بنونی ول سول دوی ته حیرتنکه سزا ورکره شو زه تاته په دې متعيقین يم چې په ټول افغانستان کې ولا کا پاسات وینی مونږ تاس اکثریت خلخ هیڅ کوکنار دی یا پینده یا دغه ده لې غینم بدنامترینه یا سختترینه یا اغزله فساصه د اوساڅه مکو غصب او زکه دي کی ډيري زیات پیسې دي دلاس کولای زیات فساصه هم ده غله زی استعمالي کی هم ده قتلونه کی کی دا بدماشان سي دي مڅي خلاصه کوي با وجود دین سي دي د ولوسي جرګې کمیسونه اعلان سويده دولت میلان نوک پرمان 45 د ریساب جمهورم دغه باوجوده بیګمز دي خبر شاهد مڅي خلک راغلي پوسټي واچو لزمکه نور شرعي قوالای غسر په لاس کې بل رازي زور واکې قبضه پی کوي ورسره دا مسله روانه دي کی شک ستا خو ما ویلی سه څخوالي لمغه نمونه لخبرې دوه ورستم تصویر ویلی نه درغلی لا هم دا مسله روانه ده خو تاسو ویلی خپل لغ خپل کار کړی قانون مورته جوړ کړی دا ولې سبا مسله پلاتین اورم تحقیق پکوي مونږ کړی د ګوره په پښتو کې مطالوی چې نه شرمګم څو به مې او شرمې مونږ به دا ټول ملت ته په اثبات من رسو مون من نه د ملت حق ته چې کاغه ولوسي جرګې وکیلې کاغه وزیرې کاغه ماوینې کاغه رئیس جمهورې دغه مون من حق د دا انشاء الله تر څو کې نږدې وخت کې مونږ د خپل ملت ته او سیدا منه نه صفه سبتا سود دیتا می خبر وکړل ستا منه شي کېدل ولې هللا راستاسو د صنعتي پارک بیرته صنعتکارانو ته تر لاس شي یو هللار دا چې ټول د افغانستان اول درې جمهور راني ول ټول خپل قانون د اساسي قانون سرچک او په رباندي عملی ان کم چې حق لري د قانون یا د بل حق د هغه ته خیال وش تا کوم به هیڅ د سې ټول مشکل به حل کده بالکل یا د دویمه خبردار ده چې خپل یا وزارت داخلا سارندوالي او محکمې د غدري ور او تر پرلمان د جسب کمیسون پوره دی یو د خپل ملی احساس باندې <تصفح> <تصفح> د خپل ملک د ملی منافع په خاطر باندې او د هاغه سرمایه‌ګزارانو په خاطر چې خپل سرماره یې ری انتقالای او په افغانستان کې سرمایه‌ګزاری د په دې حالاتو کې اماده دي نه پاکستان ته وړي نه ایران ته وړي نه دوی ته وړي نه نور ملکونو ته وړي کله هر صنعتکار کول شي خپل ځمکه او فابریکه خرڅ ک او یو آرام ژوند په خارج کې وکړي ول او ډی دراغلی <تصفح> دي او دوی, دوی په ملی احساس باندې ټول په یو قوه سره یو موټی سره لاړ شي او هاغه کداز مکه نه مونږ د سناتکار سره ځمکه غواړي په هر ځای کې دا ورکړي تقریبا څورزه مخکده د د میدانشار والي صاحب یو پروگرام جوړ کړو چې په غوغه کې ودرس وکاسان د غو ورکول کېسمه کې ورکوز کې ورکول کې په ایساکه موږ نوصه په غو باندې به شاري ته لا بایکو ول شوه په میدانشار کې دی ورکي Mm. خزمه کلسنات کا ته ورګځایو مهم کال د افغانستان لپاره دی یو امتحان کال دی ولیک بیا چې بیا تر خپل ملی منافی او ملی ګډوتو نه ګورو او صرف په جپته ګورو شخصی ګډوتو ګورو همدغه سبب د لکه څنګه چې خلک خزمه کې غسبی سره کم چې سرمایه‌ګاران سپاوا پات کیږي سره کم چې فابریکادار د دا مشکلاتو سره هم د دا داخلي مشکلاتو سره هم د خارجي مشکلاتو سره هم د رقابتونو سره هم چې زموږ هم سهیمل کول نه غوړ په افغانستان کې سرمایه‌ګزاري وشي او یا فابریکې رښتکه نو د به خپل همدغه مرکه چور شل بیا بچرکی اوسدا د لس سره سره یو خدمت استاس یا پنګوالکی په افغانستان کې د دوی خطرونو سره سره پنګا چی خو یو امتیاز هم د دزمه کې ورکول پنګوالو ته دی کې هم شک نه سو زم د امتیاز تر لاس کولو لپاره سی په کمروي کې د کم خرګوټ غصب سوو بغیر د لس غي سفر مالته وکي یو ورغ لوم دی دل نور څکه وزارت داخلي سره د مسلمت را کوی په لوی کا چدیته تدبیرونی سي حکومت د لپاره اوس په دې څور سره انشاء الله یو کانفرنس مونږ لرو چې په دې کانفرنس کې اکثر مشرانو مونږ سره وایي کله پاره زکه سر په خپل داخلي صنايو د دا حمايت اعلان وکاو کاغه د پرلمان خلک دي کاغه د مشرانو جرګې مسولين دي کاغه د وزارتونو مسولين دي کاغه عام خلک دي او کاغه صنعتکار دي دغه پنځو بخشونو باندې مون کار کو تر څو پورې یو اواس پرته کو او د یو قوت خپل وخي صنعتکاران اوامدی په خواه کې د خلک همايت د اعلان کړي چې بغير د افغانستان د اقتصادي مشكلات او بیکاری د مشكلات بیان ورول نه دغه سند د حمايت بل هیڅ چارې نشته اوس ډیر په امنیتي مسلو کې خودا سویلکي سل تر امنیتي انتقال نه د اقتصادي انتقال خورا ډیر مهم دک کار خلقوتی نام نه په خپل ور سره کومې دي کوم شک نسته بالکل وستا فکر وکي په ديار لاس او دری اته کال کې په هغه وخت کې د ټولو رییسه ځما په غاړو ما په خپل درېسب جمهور سره غږیونده ټول وزیران ور سره نسته ما ور سره باس کړ چې په افغانستان د پر بې اقتصادي پالیسي ته جوړه کړې د ټولو پالیسي نه مهمه اقتصادي پالیسي ده خپل زیربنا بناو خپل استدادونو او په خپل توانمندی باندې فکر وکي تر څو پر د خراتو د سوو نخله شو ولی متاسفانه صرف ډونر باندې زما غ ټولو وزارتونو ته کېو کړو 孟哥。뭔가 د ملک رهبری په ټون ډونر او په خاروجانو باندې کې وکړل خپل هغه استعداد سرمایې او توماندي د فکرونه کومدا و چې وسو خلاص سره سيني يعني پلاتي د مثلا نه پرګري تاسو بیا دوام ورکو ول ولسمشر سربي بی بیا ماته کوي کورني چارو وزیر سره تر سوپلوې کې د لوی زوګ په څیر ولېږي دا بالکل هغه څیر ولېږي مزمنګ زمکه حق ده چې مونږ تاسو مکه راکې مونږ دانه چې داس مکه دی راکې را او ډیر زمکم څخه سبسډي اوس په افغانستان کې دغه جون غصب شوی رسالت اقتصادي پروژې دي کده د افغانستان مثلا په لوی خارونو کې کوم مزار دغه په هرات کې د پنګرار کې د په کابل کې د ځکه د صنعتي پارکونو په داسیمو کې اوسېدي خورار ذخنا کې سیمه د اوسمه د افغانستان دی ایسای اداري او پلاوی هراته تلپام دي مسله بنيال ته باندې پنګونی مسائل سړي هم ځي په لوی کې چې چې کې دي چې د اقتصادي څنګه د اقتصادي برخې پنګونی تدغه په خورونو کې بریښناټ نيزي ترانسبټي وسایل تنيزي او کار او کارګرته نيزي زمکي خوندې پاتي سي کومه حل لار ته خپل پالیسی جرګي کې ورته مندلې څلڅه اسنان کې ستر څو پوری سي دي لپاره یو طرحه قانون نوي دی غصب لپاره یو جزاء نوي نو زه په دې مطمئن ام چې نورم غصب کوي دا خو سمو تاسول <سؤال> د سلار ناراشروسو له وزغه د طرف تفه مرنجان وګوره دا نور د موږ تاسې تاريخي زینو ټولغه دی غصب شوی دی وځدغه د شیوکی یا قمری د لند مثال د 128 کیلومټري کېده oh. سمون دغه لوستلو زور واکونه نو سو اخیسته لې نو موږ به راته توقع کوو کسي رات نه به زور واکې موږ تاسو غو کو یا دغه رقم ته مزار کې یا قندهار یا ننګرهار یا نور ولایتونه موږ ته قازل دولت نم دغه څه قانون نه کمزورې یو نو وسیګې ځکه قانون لا ار chance بلاتر دغه هتر رئیس جمهور نوم دي متس قانون بلاتر ده وکیل وزیر د ټول وزیر ک قانون منی د افغانستان نافذه قوانين خو به دغه رقم ته غوونکي او کلرینه ځان بل اتره غړنی د وخت ریسپ جمهور کا د زګټانګ توپ ارڅ سرقمندان اعلی دای دایده د مونږ ټول خبر جناب ریسپ جمهور ته راځي کیږي اوس دی ولسي جرګې یا د تجار غریب خومدغه یو غاګ ده د دوی غاګ لمن پورې راسي مشرانو جرګې ته ولسي جرګې ته مونږ رییسپ جمهور ته ورورسو او هغه تقریبا 1 شن په واخلسي اعلی پورن په یومیاش کې وکیږي بیر تا خبر نه دي سباخه دي حكوم نه منیا تديري مننه دي حكومه مننه رضيا تا يني ستاسو دوړ وينو دغه قانون کا ملي سي هم د غزمکه خلاصي ديو افغانستان کې نور د زمکه تي غصب مخني وکړي له مشکل حل کيده لسي او دا خورا ډير مهمه لوی پروژه وه دي سره یو بلیار ډالر <سؤال> پنګونکه من د خورا ډیر زیات پنګون د افغانستان کې 50000 کسانو ته کار پیدا کیږي د پبل منه 50000 کورنۍ دي چې کار مخاوندان کیږي تښتتن کیږي ډیر زیات مننه تاسو دوړ ملمنون درنو دونکو وخت مو پاتې ورسې تاسو هم په بخون کې الله سپاره ما تشکر